د پکتیا ولایتي ادارې هڅې پیل کړي چې ختیځو وو ولسوالیو کې کالدارې بندې او راکړه ورکړه په افغانیو شي. د څمکنیو ولسوالۍ په نسبتا لوی بازار کې راکړه ورکړه په افغانیو شوې او د امنیتي ځواکونو او ښاروالۍ له لورې هغه هټۍ او مارکیټونه د لسو ورځو لپاره تړل کیږي چې توکي په کالدارو پلوري. په خپلو افغانیو په خپلو پیسو باندې په خپله کرنسۍ باندې تجارت وکړي، کاروبار وکړي، تر څو مو له یوې خوا خپل ملي هویت ثابت شي او له بلې خوا افغانۍ ارزښت پیدا کړي. هټۍ وال وایي چې افغانۍ ملي هویت دی خو بازار کې تر ډیره نه موندل کیږي او اسلامي عمارت دی ورته افغانۍ انتقال کړي. که چېرته بانکي څونګه دلته منظوره شي یا عمارت اسلامي افغانۍ زیاته کړي نو انشاءالله لازم دغه ستونزه بس بیخی حال شي. نو دلته د خلکو ساتونه سه او کلدارې ورسره دي او دلته نه بین شته چې مثلا درته بیري وکړي او نن دومره پیسې شته چې خلکو ته ورسېږي او موږ هم په جنجور ککاړي. خلک له ښاروالۍ غواړي چې د توکو بیې دې کنټرول کړي. څمکنۍ ولسوالۍ کې د کلدارې راکړه ورکړه بند شو، هر څه په افغانۍ دي. د ښاروالۍ د مقام څخه موږ دغه غوښتنه ده جدي چې د نرخونو کنټرول ونیسي. د څمکنیو ولسوالۍ ښاروالي وایي چې د توکو پر نرخنامه کار کوي او نږدې ورځو کې به یې پلی کړي. هر وخت هغه نرخنامه هم کنترولیږي چې څوک په دغه برخه کې زیاتای ونه کړي. نو موږ ټولو ته دا ډاډ ورکوو چې انشاءالله په نرخنامو کې به هم څوک تاسو سره مشکل نه جوړوي. د دې تر څنګ پټان، جانخیلو، لجه منګل، اریوب ځاځیو، احمد خیلو او میرزاکي ولسوالیو کې راکړه ورکړه په کالدارو کېږي او مسولین وایي چې د مخنیوي هڅه یې کوي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا.